درنو لیدونکو سلام هیله لرم جوړ روغ او خوشحاله واوسئ زموږ د نن ورځې خپرونې ته ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو زموږ د نن ورځې درس لس لغته لرو او په لسو جملو کې به یې استعمالوو په پښتو ژبه هم تاسو ته ژباړم In the name of Allah, the most gracious and the most merciful, today our lesson is about words. We have 10 words and we use them in 10 sentences. Our first word زموږ لومړی لغت back up. back up ملاتړ کول back up ملاتړ کول My family back up me to learn English language. My family back up me to learn English language. زما کورنۍ زما څخه حمایت کوي یا ملاتړ کوي ترڅو انګلیسي ژبه زده کړم. زما کورنۍ زما څخه حمایت یا ملاتړ کوي ترڅو انګلیسي ژبه زده کړم. دویم لغت banker صراف Ahmad is a banker. Ahmad is a banker. Ahmad یو صراف دی. Ahmad is a banker. Ahmad یو صراف دی. دریم لغت border سرحد Afghanistan is border with Pakistan, Iran, Tajikistan, Uzbekistan and China. Afghanistan is border with Pakistan, Iran, Tajikistan, Uzbekistan and China. افغانستان له پاکستان، ایران، تاجکستان، ازبکستان او چین سره هم سرحد دی. څلورم لغت blindly په پټو سترګو never judged blindly په پټو سترګو قضاوت مه کوه. پنځم لغت bones انعام بخشش I will give you bones if you success in your exam. I will give you bones if you success in your exam. زه به تا ته انعام یا تحفه درکړم که ته چیرې په امتحان کې کامیابه سوې. شپږم لغت basement تهکوي We have a basement in our house. موږ یوه تهکوي لرو په خپل کور کې. اووم لغت bribe is illegal in Islam. رشوت په اسلام کې حرام دی. اتم لغت blame Don't blame me. I did not go to the park. Don't blame me. I did not go to the park. ما ملامتوه زه پارک ته نه یم تللی. نهم لغت bright روښانه If you want to bright your life, study hard. که ته غواړې چې ژوند دې روښانه وسي نو سخته مطالعه وکړه. busy I'm busy زه مصروف یم. busy بوخت I'm busy زه بوخت یم. قدرمنو لیدونکو دا اوس زموږ د نن ورځې درس. هیله لرم چې ستاسو خوښ سوی وسي. زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بلې خپرونې د الله